خدایا ته تل ساتي ژوندۍ زما د پاره اے خدایا ته تل ساتي ژوندۍ زما د پاره لاسونه په دعا چې اوچتۍ زما د پاره راتلله به د مینې لیونۍ زما د پاره سر مازیګری کې په بالۍ زما د پاره او بنگړی جوړ مات کړی ځکه لی چې خالی دي بنگړی جوړ مات کړی ځکه لی چې خالی دي دا زور کوي مالا دا ماتای زما د پاره بنگړی جوړ مات کړی ځکه لی چې خالی دي دا زور کوي مالا دا ماتای زما د پاره او اے وخت صبر وکاله مې مرګ ته بیړه نشتا اے وخت صبر وکا لامې مرګ ته بیړه نشتا او وسار شا کنه مړه سو غړی زما د پاره واه دا بل یو فضل دی زور وندې چې ارشاد